سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير د سورة مائدة آخری آیاتنا دی د عیسیٰ علیہ السلام او د اللہ مخت د ادری دلو بیان دی انبیاء کرام علیہ السلام بہم دا اللہ مخت عاجز اولاری اولیاء اللہ بہم عاجز اولاری او غرض دا چید دنیا ہر طبقا دا بڑیر مسکنت و عاجز ایسر دا اللہ مخت پیش کی دا اللہ تبارک و تعالی رضا دنیا کی چی سمر خلق محنت کئی نو پدی بنیاد بانے چی اللہ پاک رضا شی دا زبیدہ دا حرون رشید خزا دا یو نیک صالح خزا دا چه وفات شو چا خوب کی ولیده دی خوبونو بانی مستقل تفصیل دی کتاب المنامات ابن ابی الدنیا دول سوا کال مخ کی پدی بانی او کتاب لکلے دی
او پاغی کی مختلف قسم د خوبونو حقائق ذکر کړی دي. که مکمل او شو ان شاء الله د خوبونو شریعه سید بانی بوم یو جمعه کې بیان کوم چې د خوبونو س شریعه سید ته بار صورت زبیده چا خوب کی ولیدا وی خدای پاک تا سرسما میلا اکڑا زکا دیو نیر کنستو نهری زبیلا زائر خبر دا یو کارنامه دا یو خیگڑ دا نو چاچی خوب کیولی دا آغا تی تپوسو کبی اللہ ماملا سنگا اکڑا وی دیر دا خیر او دا عافیت ماملا اللہ را سر اکڑا نو دا خوب لیدون کے تی بیا تپوس کئی وی او اللہ با ماملخو خود کو لزکتا خودیر لوی کار کرو نهر دیکا نستو نو زبیدو توی نداغی خوڑو سا تسکر رانا لکل چی داغی خبر رانا نو وی اللہ تبارک و تعالی او فرمائل چی دا بیت المال مالو خود بدی لگو خپل زی مداری دی فارغ کری دا وی بیا اللہ او بخلی پس بانی وی پا دی ٹکی بانی او بخلم وی چی او دلی کور کی ناس تاوم آزان شروع شو بانگو نو وی سر می سر تورو وی چی سنگ موزن اللہ اکبرو وی نو پا سر می پڑو نی راکانو اوی دا آزان جواب می ورکو تردی پوری چی آزان ختم شو دو خدای نمی پا توجو سرواوری دو وی اللہ وی دا عمل می دل قبول کو دو خدای دا رضا کی دو دو خدای دا خوشحالی دلو بانی دی خومنگ او تاسو کون نرو جمعہ کی بوم علا رازو چی بلکل اخیری ٹیمی بعدی کسانو خدا عادت او طریقہ دا نن ماتے یوں علیہ سب خبر اکولوی اخیری ٹیم کیسی نوی خلق برا جمعشی او تش جمعات تلی گیا اموی نو اسی دا دین با خلق کم دائی کس دا کئی جمع کی مولا سب تنکی نی قرآن نوی دا کبر غاڑی تب طول رز موبائل سرن و اخیر دا دین بسڑے کس دا کئی کم زائی دا وہی سلسلہ خوم بندر بل پیغمبر نرازی چی پچا بانی با وہی کی گی نو دے با دین سدا کئی دا دی وجنا دا زمانگ استاسو دا مسلمانانو دا دین نلری والے دی ناری نوم دیر دا دین نلری دی او زنانوم دا دین ندیر لری دی نو چې کوم بنیادی خبرې دا غیراته هم پته نه لګي او د دنیا د پاره کده یو سړی دکاني نو وای ور سره با سدزم کې خرصول غستلم کوم زکه گزاره نه کیږي او پدې اکتفا نه کوي وای دې سره سارویوم پکار دی او غرض دا چې بوساړم چاله اخلي نو د کمیشن نیتی د دنیا دا پارا دمرا منڈی تڑی او د دین نا منگو تاسو لی ریو نو دا خو عیسیٰ علیہ السلام دے چی دا خدای مخی تا ولار دے و یری گی زانی وجل دے قربانی کری دی او دا یری دا حالی دے نو که هر یو سڑے ناری نو زنانا دے خپل گریوان کے سردن نکی چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا حال لے نو زمان دا کمزو مسلمانانو بس حالی اللہ دی من بانی اسی و رحمی گی جنابی رسول پاک علیہ السلام و سلام بس حابتا بی چی دا سی کشما مناظر دا قیامت ذکر شنو وی دا دی وزیفی زور دیر گئی حسبن اللہ و نعم الوکیل علاللہ توکلنا زکا دا توکل نلوی دولت بلش دنیا کی نشتے دا یو دیر لوی سرمایہ دا
حسبنا الله ونعم الوکیل او چاچا پارا چې الله کافی شي نو بس بیا وکیل روان سمئی ونعم الوکیل خص ازگار دے د دې وجنوی د دې وظیفه بډیر اهتمام کوي. تفاسیرو کې مختلف قسم بیانات دي. غټ تفسیرونه تفسیر کبیر دی، تفسیر ابن جریر دی، روح المانی، علامہ سید محمود آلوسی دا د بغداد پزوانی کی تفسیر لکھلے دے، یو یو سپاربانی حد خزولے دے. پا تفاسیرو کی در طولو نا بہترین تفسیر با دا شاہ عبدالعزیز صاحبو، دا دا شاہ ولی اللہ رحم اللہ زویو، خود بڑاوالی کی تفسیر بانے کار شورو کو. نو تبارک اللذی یو کم دیر شمہ بانے تفسیرو کو، بیائی دیر شمہ بانے اوکو، نو بیا اول تراغی یونی مسی پارے چی اکڑا نو وفات شو. نو مکلما وی کچری شاہ عبدالعزیز رحم اللہ دا لکل کڑے وی نو امت تا بڑی رغت آسانی پیدا شو و دا تفاسیر حق پی ادا کڑا. بار صورت روح المانی کی علامہ آلوسی رحم اللہ وی چی عیسیٰ علیہ السلام با خدای تبارک و تعالی خپل ځان سا کراو گواری او ارتبوی آنت خلت للناس اتخذونی چی تا دی خلق و طویلو چی زمانا و زمان دا مورنا معبود جوڑ کئی وی دا خبر چی کلا علوسی سے بوئی چی کلا اللہ پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام توکنو دی عیسیٰ علیہ السلام پا بدن بانی با ویختو دریگی او د ډیر هیبت او د یری د وجینا باغ ویختو داسې اجڑ کیگی لکه د ونی مونچ جڑ کیگی او د هر ویختو د ویخ نبوی نراجی دا یرا دا خشیت تی. انبیاء کرام علیہ السلام دا اللہ زور ډیر خپی جنی، دا اللہ عظمت ندیر واقفی. او بیا آلوسی سے بوئی چی پینزس سو کالو پوری با پا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بانی رپیدل کیفیتی. بیا دیر تسلین رستو با قال سبحانکا، دا حق کلمہ دا چی ابتدا دا مصبکی گی. سبحانکا پاکی دا خدای استا مزستا پاکی بیانو، ما خو ہمیشہ دا پر دنیا کے خدای استا لوی بیان کرے دا پدے قلبانی. ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، او یا خدایا زمار پر وسنگ دا خبر جائشی چکم خبر ناجائزی نو ناجائز بز سنگ حکم دا خوی او ناجائز خبر دا. که خلقو تما ویلی چې زما عبادتو کوي یا زما د مور عبادتو کوي نو دا خو یو ناجایز او حرام خبره ده. نو ما خو خلق د شرک نه منی کړی دی، خلق می په شرک باندې آماده کړی نه دی. د دې وجه نه خلق یو غلط فهمی کی، هغه دا شرک خلق دی ته وایي چې د بوتانو عبادت گلے کی. الان کې صرف شرک دا نه دی، ولی نسواراو د بوتانو عبادت خونو کرے، بلکی عیسایانو خود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام معبود گڑو. دری فرقی وینو عیسیٰ علیہ السلام بوت خونو، نستوریہ، یاقوبیہ، ملکانیہ. اصل کی دے ملکائیہ خو مشہور دے پا ملکانیہ سرا، او اکثر طبقہ دا گوا چھے خدایان بے درے گڑن. یو بے اصل خدای، دویم مریم، او دریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام. بہر صورت
نو دے حضرت عیسیٰ علیہ الصلات والسلام ہم بوتنو او دا عیسیٰ علیہ السلام مورم بوتنوا نو دا خبر چی صرف دا بوتانو عبادت کول دا شرک تے نہ دا شرک نہ دے بلکی دا بوتن علاوہ کد پیغمبر عبادت سو کئی دا ولی عبادت کئی دا عالم عبادت کئی یاد یو نیک سڑی عبادت کئی نو دا میں شرک تے شرک صرف دیتا نوئی چگنے یو تعظیم دے تعظیم ہرگی شرک نہ دے بلکہ دا تعظیم خو اللہ تبارک و تعالی حکم کرے رے دا دی وجنا شرک کی دا ٹول راضی نو عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ تو فرمائل ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق خدا یا مال پار بسنگ جائشی چی زدہ خبروں کم کم خبر چی دما دا پار کول مناسب نی ان کنت قلتو فقد علمتا خدا یا تا تا پترا کما دیتا دا خبر کڑیوں وینو تا خبرداری تعلو ما فی نفسی تا تا زما دا زر خبریوں معلومی دی ما چی پا خلبان سویلی دی اغوم ولا آلو ما فی نفسی کا استا پا ذات بان زنیم خبر ال انکا انتا علام الغیوب خدای دا غیب و خبردار زیم عیسیٰ علیہ السلام دا غیب نفیم زان نوکڑا او ہر پیغمبر دا غیب نفی کئی زان نچی من پا غیب و بان خبردار نیو چی سراتا اللہ تعالی وین دا غین خبرداریو پیغمبر علیہ الصلات والسلام بی بیانی ام حبیبہ رضی اللہ عنہا یو بل بی بی دا جناب رسول پاک علیہ الصلات والسلام تے او فرمائل چی یدا اللہ رسول دا نسواراو پا عبادت خانو کی خو دا عیسیٰ علیہ السلام تصویر لگے دلے دے ادا عیسیٰ علیہ السلام دا مور تصویر لگے دلے دے پیغمبر علیہ السلام او فرمائل اولائک شرار الخلق دا پا خلقو کی بدترین خلق تے دا دی وجنا چی دا کم دینا دا شرک بوئی را دی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین دا غیبم بیخ کندی کولا حضرت عمر سے پا دور خلافت کی چھے جنابی رسول پاک علیہ السلام دو حدیبی پا مقام بانے یوون و داغی ونی لان دی دمکڑی وا دا زمنگ کی دا چھے اللہ پاک پا انبیاء کرام علیہ السلام کے کم عظمت جنابی رسول پاک علیہ السلام لور کڑے رہے دمر عظمت دنیا کی یو پیغمبر تا ندے ملاو او چھے کم مرتبہ جنابی رسول پاک علیہ السلام لاللہ ورکڑی دا دا مرتبہ نمخ کی دا چاوا نبروس تو دا چاراشی نو دا جنابی رسول پاک علیہ السلام دا وفات نپس دا حضرت عمر سے پدور کی سخلق بتللو دا غون لان دی بکین استن خواہو صحابو نیک خلقو انیتون سیو پا دینیت بانے با کیناستل چی جنابی رسول پاک علیہ السلام کیناستلے دے دا سنتو پنیت بانے حضرت عمر رضی اللہ عنہ حکمو کو چی دا ولا کٹ کئی اس خود دین یتون سیدی سنت خورست و نسلون برا جی نو دا دین نا خلق رست رد لری کی گی نو اس خود سنتو پنیت کینی او بیا ممکن دا چی دا دیون عبادت شروع چی نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ پا خپل دور خلافت کی پوجیانو توی دا ونا کٹ کئی لار لوغی ونا کٹ کلا دا خبر شاہ ولی اللہ سیم ازالت الخفا کی دا شاہ سے مستقل تفسیر نیشتے وجہ دا دا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ دیر لوئی علم ہو نو جیو لفظ تبون خطنو بس آگا ٹیم با پاگے کی تیر شو ازالت الخفائی یو کتاب دے قرۃ العینین در سمین یو کتاب دے تفہیمات الہیہ یو کتاب دے ددی وجنا
د شرک هو سلبزئی چرته زکه دا ټول نه خطرناک ته دی د دې وجه نه خو پیغمبر علیه السلام فرمایل ان یسیر الریا شرک چې لګوټی ریا دا شرک ته نو حضرت عیسی علیه السلام الله تبارک و تعالی ته فرمایل ان کنت قلتو فقد علمت ما خو خدای دې ته نه دی ویلی که ویلی می نو خدای تا ته پته ای زکتا لو ما فی نفسی تزما پا نفس بانی پوئے گی ولا اعلم ما فی نفسی کو زن پوئے گم پا غسیز بانی چستا پا نفس کی کتا سو دے آیات توب ہوئی نو دا اللہ تبارک و تعالی پا ذات بانی دا نفس اطلاقو شو دین دا معلوم شو چے اللہ تبارک و تعالی پا ذات بانی دا نفس اطلاق کی گی او نفس ذات تویلے کی گی الان کی دا پاس مائے خسن کی نشتے کتا سو دا خدای پا نمونو کی اوگو رئی معلوم دا شو چی نم سوک اخلی دا نم غستون کی طبقتیشی چی دا کافر دے و کدا مسلمان نے لہذا چی مسلمان رب تکم نم اخلی نو اغبا ربی دا دی وجہ نا دا نفس اطلاق دا دا اللہ تبارک و تعالی پا ذات بانی کی گی بخاری شریف کی روایت تے پیغمبر علیہ السلام فرمائل لا شخصا اغیر من اللہ دا اللہ تبارک و تعالی پا ذات بانے دے شخص اطلاقم کی لا شخص اغیر خو شخص دا اللہ تبارک و تعالی ذات دا دی وجنا ویون کی طبقتیشی چی ویون کے مسلمان نے مومن نے نو چی دے وی یہ خدا یا نو دے خدا تاواز کئی اللہ تاواز کئی بلچا تاواز نکے کشتی بانتا دے کشتی خاونتا بلکہ رب رب للا آلو ما فی نفسک انکا انتا علام الغیوب یکنن تو پا غیوب و پا پٹو خبرو بانے خبرداری ما قلت لهم الا ما امرتنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تو فرمائل چی ما دی خلقو تاغ خبری کڑی وی چی کمی رات تا دا جبریل علیہ السلام پا واسطی سرا دا وحی پا ذریع سرا کڑی وی او غداوی انی عبود اللہ ما خلقو تویلو دا اللہ عبادت پکوئی زم بندیم ربی زمام رب دے استاسم رب دے وکنتو علیہم شہید او سو پوری چی پدائی کے زا حاضرو ما او موجودم نو خدای گورے ما دی شرک تا ندی پری خودی زمام پا موجود گئے کی دی خلقو شرک ندے کڑے ما چی سم رب پابندی و دی خلقو بانے میں کڑے وا فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ او کل چی تازو چت کرم نو خدای بی اتنه گبان بی پدائی بانی ستا خو خدا کد دائی در آئی راست پار دی سوکرا لے گلو کنا زکد عیسیٰ علیہ السلام و دی جنابی رسول پاک علیہ السلام پا میانس کی زمانہ دا فاترت پیندش پک سوا کالا پوری پیغمبر نور آگلے و خلق بالکل خراب شوو توفیتنی قادیانان دیدے کی روانے کئی اگئی وی عیسیٰ علیہ السلام وفات شوے دے اگئی توفی دا دا وفات ناخلی حوصلیت کی چی کم سڑی سکا دا لغات و علم نی اگا قرآن کی خطا کی گوری دا توفی یو مادہ وفا دا الکریم اذا وعد وفا عزت من سڑے چی وعدو کی خپل وعد برابرائی نو وفا او توفی نے لکی گی اخذ الشیء متوافیا یوسیس پورا پورا آغستن نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ توی چی تازو سرد روح او دا بدن نبرا آغستم او برد اخیجو لم کنتا انتا رقیب علیہم نو بیا خو برد پا دویم اسمان کیو کتا خلقو خدای نهگبان توی نو تو ستا مخلوقو او تا پاری او سیز بانی گوای ور سیز دتا مخی تاری جنابی رسول پاک علیہ السلام دا میراج پشپا بانی چکلا بر آسمانو نو تلر نو پا دویم اسمان کی دو انبیاء کرام علیہ السلام سر ملاقاتو شو یو حضرت یحییٰ علیہ السلام سر ملاقات شو او دویم حضرت عیسیٰ علیہ السلام سر ملاقات شو
خو یحیٰ علیہ السلام خو خپل زمانہ پورا تیرا کړی وا او حضرت عیسیٰ علیہ السلام د درې درېش کال په عمر کې وفات شوه دی. دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام د درې درېش کال په عمر کې الله پاک اسمانونو ته اوجت کړی دی او رستو برا دی 40 سال پوری تقریبا زندگی دب تیری. د دې وجه نه ابن عباس صاحب مان کوي فلم ما توفیتنی کنت انت الرقیب علی چې کله تاسو اوچت کړم او د یهودیانو نه دی اخلاص کړم دکه یهودیان د حضرت عیسی علیہ السلام قتل پسې لګېدلو کومه موده چې د مرګ ده او کله الله وغواړي نو بیا به حضرت عیسی علیہ السلام باندې هم مرګ راځي وانت علی کل شیء شهید او ته پار یو څیز باندې گواهی بیا عیسی علیہ السلام پیغمبر کې الله مینا او محبت کې خدای بغیر د مینا او محبت نه غوري انسان بل تفیدا نشي رسولی. موسی علیہ السلام بد نبوت نمخ کی دا گڑی بیزے سرولی پدی سر اللہ تبارک و تعالی حکمتو نہیں چسے حکمتی اغال اصل کی اللہ تا پتی چھے دی انبیاء کرام علیہ السلام و السلام نا اللہ دا باد کارون اخلی جنابی رسول پاک علیہ السلام دمون پیغمبرم ہوئی ماہم دا خپل قوم دا پارا گڑی و بیزی ساروی سرولی دی بہر صورت ان تعذبهم فانهم عبادك ہر پیغمبر لا اللہ تعالی پزڑ کی مین ورکڑی دے مخلوق سرا نو عیسی موسی علیہ الصلوۃ والسلام یو دل کنڈ کو باسلو بیزی او دی بیزو عادت خدا رے شرارتی زناور دے کلے یو دے تے تختی کلے بل زیتا طول رستی رشی مڑا نشی چراولینو تب وے جوڑے بس داوس دک خوراکی اوگو عیسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے یو بیزا یو زی تتلا بل دے موسیٰ علیہ السلام اور پسی چھے بیزا بھومتے زیدہ موسیٰ علیہ السلام دی بیزی پس مندے ہو لے دائی چراؤنی ولنو دی عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام جلال خوڑیر زیادو اوڑیر سخت غصب ولورتلا وی دا بیزای چھے کلونی سلا نوی دمر امین و محبتو چې دې بيخ پیچا بي ګولې په کاردار ستړې شوی په خپل او دا غینې اسغي وباسل وای پرشتو چې د حضرت موسی علی السلام د دې حیواناتو سره د امینه وکتا چې خدای دې په دې سره کې دومره محبت لري حیواناتو سره نو انسانانو سره به د محبت سمري وي خدای دې له پیغمبري ورکې دا د پیغمبره یاګدار دی وہی دا اللہ دا طرف نہ جواب را غیر دے انتخاب ما کرے رہے دے و مستقبل کی پیغمبر جوڑوں عیسیٰ علیہ السلام بیام و انتو عظیم فا انو معبادو خدای ما تا غپت نشتے چی دے ایمان الہ جوڑ کرے رہے حکتو والعذاب ورکے نستا بندگان دی خدای نو و ان تغفر لهم او کبخین خدای ضرور حکمت والے سوک دن تپوس نشی کولے نو د دې وجه نه زمونږ دا عقیده ده چې الله تبارک و تعالی یو کافر هم جنت ته بوتلی شي خو کوي یې ګورې نه یو کولی الله تبارک و تعالی څکه قدرت د دې شته چې کافر وبخي خو ګورې بخي نه قاعده او قانون یې دا دی مجدد الفسانی شاه احمد سرهندی د نوم دی دا ډیر لوی عالم تیر شوی دی دنه چا تپوسو کوي خدای پاک یو نیک سړی جهنم ته بوتلی چی ویته دی یو نیک خبره کې په لکونو کروڑو نه که جهنم ته بوزي نیکان نو څوک دې تپوس نه چی کولی الله خو الله دی الله تبارک و تعالی هر څه کوي ان تعذبهم خو قانون مقرر کړی دی نافرمان له سزا ورکوي فرمان بردار نه به خوشاله وي نو عیسیٰ علیہ السلام وہی کتو العذاب ورکے ستا بندی گاندی وَإِن تَغْفِرْ لَوْمَوْ كَتِيبَ خِي یقیناً ضرور حکمت والے قال اللہ هذا یوم ینفع الصادقین صدقهم اللہ بخپل قانون ہوئی نہ قانون دارے هذا یوم ینفع الصادقین صدقهم ہر شیخ خوب پا قانون بانی کی گی رشتنو تب داغی رشتیا فیدہ ورکی الاطوائی علامتن البلایا آتی اید مصیبت پشابانی پرتی
چې څومره قرباني نه چای دا قرباني مناسب با الله پردونه کوي پردونه بدای لهم جنات تجري من تحتها الانهار جنتونه به چې بهږي بلاندې داغې نه ولي همیشه به پاغې کې رضی الله عنهم ورضوا عن دای به خدای ناراضي رضی الله الله به دای ناراضي د دې وجه نه کله چې الله تبارک و تعالی جنتیان خپل خپل زیونو کی تقسیم کی چې د چاسی ستادا نو بیا به الله تبارک و تعالی چې کوم دنو خلقو ته وای چې څه غواړی د دې وجه نه خلق به د علماو نه تپوس کوي هلته هم ګوري وایي د الله رضا وغواړی الله به اعلان وکړي احل لکم رضوانی فلا اسخط بعده ابدا بس تاسو ته زما رضا راورسېدا زه دنه خوشحاله یم زه به دنه بیا نه خفه کېږم دنیا کې خو به دنه کله خفوم او کله به دنه خوشحاله وم خو اوس مې داسې ځای ته راوستئ چې بیا به خفګان نه فلا اسخط بعدا د دې نه پس په هېڅ کله هم خفه نه شم الله دې موږ نه خوشحاله شي او خفه کېږي دنه رضی اللہ عنہم و رضو عن ذالک الفوز العظیم و دالو یا کامیابی لا چھے دے چھانا خدای رضا شا بس دین لو یا کامیابی نشتے للہ ملک السماوات والارض وما فیہن ذکر عرص دا اللہ دی دا اسمانون و دزمک بادشاہت دا دا اللہ تعالی دے دا دی وجہ نا روایاتو کرالل جنابی رسول پاک علیہ السلام و سلامو فرمائن العظمت ازاری والکبریا اریدائی اللہ فرمائے العظمت زما پر تگ دے والکبریا اریدائی اتکبر زما ردائی دا زما صادر دے نو سوک چی مانا زما پر تگ دے زما صادر راکا گی قسم تو دا دم لادو کے ماتوں او دا سے سکم لکا دا بڑین امکتا الله تبارک و تعالی دې زموږ بزرګونو کې د خپل ذات عظمت پیدا کی لله ملک السماوات والارض وما فيهن الله لپاره بادشاہت آسمانونو دې او د ځمکې دې وما فيهن او د هر هغه څه دې چې پدې کې دي روایتو کې راځي وې کله بچ وریا زرالا مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا وې نو پیغمبر علیہ السلام بدن نا بهر کېدو وی دن نبالڑ کی ناستا بنا بیا با بہر راگی اب ہر بم مودری دا بیا با دن نکی ناستا وی ما تینا تپوسو کو چی سیبا وریز دا نو تبانی ولی دا سی ساڑو بی دا کیفیت تبانی ولی دی وی دا اللہ تبارک و تعالی ذات وی اسنا دا قوم عاد گنتا کی د دې وریاذونو نور سره ول برې وی غیبم خوشاله د دې وریاذو ته الله تعالی د آیات راولېګو وما کان الله ليعذبهم وانت فيهم پیغمبر را خلق دي شکر وباسي تو پوری چتی دیل بز عذاب نو ورکو د پیغمبر علی السلام ذات دا سره چې دار رکاوټو وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون او سو پوری چی خلق استغفار کئی خدای پاک پدئی لعذاب نور کئی نو یو ایسا خودمون جنابی رسول پاک علیہ السلام خود دنیا نا تشریف پڑے رہے استغفار پاتے رہے نارینو لهم استغفار پکار دے زنانو لهم استغفار پکار دے ٹیم پہ نہ لگی استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه د ګناونو بالکل حد خذولې دي او درنګ دي حالات ته چې سړې ګوري دي مشرکین وبغوره د ګټ عبادت نکو په دې ګټ باندې به یو تصویر د هغه عبادت به کو سرفراز خان صدر صاحب رحمه الله تعالی الله دې قبر د نور نڑکی گلدستہ توحید یو کتاب غلی کرے دے پائے کی زبردست بیان کرے دے چھ گورے اگئی با دو گٹ عبادت نکو
یو من گٹا خوب پسیرا کے ڈیرا دیا تھا پرتو گڑ گڑ گٹان بو دہاگ گٹ عبادت بے کوچ پکم بانے بد بد او دارنگی جی کم دنو رام چندر او دارنگی دا دی دا آغا پیشوانو تصویرو نو دا دی پسڑ کی دا آغی عظمتو دا دی وجہ نے جی کم دنو آغا کور کی کتا سو خیالی او تصویر سڑی زون کڑی نو دی البم سرا او دی سر امیننی او دارنگی جی کم دنو آغا کم دغی والے جو کڑی فریم وغیرہ آغی سر امیننی او کاغذ سر امیننی اغا جوسی سر امیننی دکرنگی مشرکینو دی جسو سر امین و گٹی سر امین نوا اغیم دم رخرمو چی گٹی تبخ کتا پورتا کیدل دا دی وجنا دا اللہ تبارک و تعالی پزاد بانی توکل پکار دے دی بیدینے دی گمراہی بالکل حد خوزول دے سر تراغنی دا اسی بھائیو سڑے پیس بک لقبل تصویر ورکی چی سالی ما دنیا ہوئی نہیں زجی کم تصویران جائز دی پاسپورٹ تے یا دا ضرورت پا بنیاد دیزا آگا خو جائز دی خو لکنہ تصویر دا دس ام جائز نرے چھے لکنہ دے خلقو کم صورت جوڑ کرے رے اسے بھی سب تصویرونا او ند دی جواشتے دا سے لکنہ خلقو جسم صورت جوڑ کرے دے دی وجہ نہ خدای نے یارا پکار دے استغفار دیر زیاد پکار دے للہ ملک السماوات والارض وما فیہن وہو علا کل شین قدیر اللہ قدرت والا دے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى آيَاتِ كَيَا غَوَخْتِ كَلَوِي اللَّهُ تَعَالَى يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ اے عِيسَى زید مریم آنت قلت للناس آیاتا ویلو خلقتا اتخذونی چونی سیما و امی او زمامور معبودان خدایان من دون اللہ اللہ نما سوا قال عیسیٰ علیہ السلام بوئی سبحانکا پاکی دا تال رئے اللہ ما یکون لی ندی جائز ما دا پارا ان اقولا چی دخلی نوبا سمحق خبرا لیس لی بی حق چی داغی کول ما دا پارا جائز نی خدای تا تا پتر ولی زبنا جائز کم ان کن تو قلتو او بالفرس کدا خبر ما کڑی فقد علمتا نو خدای تا تا پتر ولی تنی خبر تالمو خدای تو پوئی گی پاغ خبرو چی زما پزڑ کی نفس کی پرتی دی ولا آلمو زن پوئی گم پاغا پیسلو فی نفس کا چی پزاد ستا کی دی انکا یکینن تو علام الغیوب دا پشیشا خبرو بانے خبرداری ما قلتو لهم اللہ و ایمان دی عیسیٰ علیہ السلام و ایمان دی ویلی دیتا اللہ مگر وینی می دیا غا مرتنی چی تا ما تو کم کڑی بیہی پاغی سرو اغدا انی عبداللہ ما خودی خلقو تویلو دا اللہ عبادت کوئی زما عمرب دے استاسو وکنتو علیہم شہیدا وکنتو علیہم او یم پدیبانی گوا ما دمتو فیم ترسو پوری چیزوں پدی کی نو خدای دی دما دا خبر من لیوا فلما توفیتنی نو ہر کل چی تاز پورا پورا اوچت کرم برا اسمان تا کنتا انتر رخیب علیہم نو خدایا کنتا تنہ گبانی پدائی بانی فلما توفیتنی نو ہر کل چی تاز پورا پورا اوچت کرم یہودو زمائیو وختت نقصانو نرسو کنتا انتر رخیبا او تیوی پدائی بانی نیح گبان خدای رستو تا تا پترا و انتا لا کلی شین شید او تپاری او سیز بانی گوائی انتو عذبوم نو خدای کت دی تازاب ورکے فا انو مئی بادو کنو دیستا بندی گان دی و انتا فر لهم او کسرد دی شرک نے بخی نو سگدن تپوس دی چکولے زکا زورو رے حکمت والے قال اللہ و اللہ تعالیٰ فرمائے لہذا یوم ینفع الصادقین دا رز دا زیادی ندا بلکہ دی رز بانی با نفع ورکی رشتن و ترشتن والے دا گئی لہم دا داسی رشتن و پرب جنتی چی بھئی گی بلان دی دا گئی نولی خالدین آمیشہ بھئی دا جنتی آن پاگئی کی آمیشہ
رضی اللہ خوشاله بی اللہ د دین په جنت کې ورغو او دای په خوشاله د الله نه ذالک الفوز العظیم او دا خوشالی د طرفین نه لویه کامیابی ده لله خاص الله لپاره بادشاہ آسمانونو د ځمکې نه وما فیهن او خبردار دے پاغ سبانی چی دا اسمانو نوزمو کو پمینس کی دی وہواو دا اللہ تعالیٰ پار یو سیزبانی قدرت والا دے یو تلوائی خدا حضر اللہ دیمان پا دولت خوشا لکی سمر حاجت من دی اللہ حاجتو نیر فضف کی خدا سمر بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر نصیب کی دی سمر قرضداران دی اللہ قرضو بوجھو نے پی احسان کے دے گے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد دنور کی دی چا اولاد نا فرمان ایتی اطاعت گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن زمون دی سفارت ذریعہ اگردے خدای دی قرآن سر زمون مینہ و محبت تے جنابی رسول پاک علیہ السلام سر زمون مینہ و محبت تے خدای دا قرآن دی مینی محبت او دی جنابی رسول پاک علیہ السلام دی مینی او محبت لا جو ساتی او خدای زمون کو گناہونو بانی دا آفی او ددر گزر کا نمراکا گی خدای تا من خپا کڑی خدای من ستا بارگا کی دا لوس کو خدای بیابا دینا خپا کو زمون ندا سے خوشا لشی چی حس کلم خپا نشی زمون ندا سے خوشا لشی چی حس کلم خپا نشی خدای ستا دا نا فرمانی کارو نبا نکو خدای من نا خوشا لشی چی حس کلم خپا نشی خدای سمر پریشان حال چی دی خدای پریشانی تا تا معلومی دی دا پریشانی پا خوشحالی بانی بدلی کی سمر بیماران چی دی که ناری ندی که زنا ندی که حاضر ڈلی کی دی او که کورونو کی دی که پلارو کی دی خدای بیماری شفای کامل آجل مستمر و تا نصیب کی مردگان دی اسلام دعا کی یاد کی دا بچین ان وفات شو دا وسیم دعا و تاو کی چو خدای پاک دا آخیرت تو خو کردی خدای پاک تی دیل نعم البدل ورکی او دا جولای دی خدای دی خیر نڈکی کی دا مدثر بابا وفات شوی دی دوا وطاو کی چی خدای پاک وصر دا خیر او دا آفیت ما منو کی منازل او مراتب دی ور تا خدای پاک آسان کی یو تنویلی دی دا بچای دی ایڈمیشن داخلہ کی سمسلہ دا دوا وطاو کی چی اگر کاوٹون اللہ تعالی ختم کی یو ملگری اپریشن کردے دی بیمار دی دوا وطاو کی چی خدای پاک صحت کاملہ آجل مستمر نصیب کی دا چازرونو کیسا خیال لازی چی دا مویلے وینو لیرا خبر و خدای تعالیم بزاتی صدوری پزرونو بارے خبرداری دا چا پزرزلہ کی چی کم حاجت تے خدایا کم سوال لے خدایا پا دیبانی دا قبولیت کلم راکا گی خدایا دا دعاگانی پا خپل دربار کی قبولی و منظوری کی خدایا من گنانگاریو دا دی خبر اقرار کو خدایا دا سپینی بیر خیالو ساتی حاملینو دا قرآن خیالو ساتی دا خپل کتاب خیالو ساتی خدای زمان دا لسونا خالی مواپس کے خدای زمان دا لسونا خالی مواپس کے خدای دا طول قبولیت تورا سے خدای کم ٹیم کی دا زمان نساخ لی دا عظیم اکلے و بجوابانی جاری و لری جلائی لائی اللہ